الله اکبر کبیره. دا نن د حقوق په نوم باندې ظلم، د کله د حقوق نسوا په نوم باندې بیل، بیا پای کې زنانه څه کوي، کله د تعلیم په نوم باندې بے حیات پرو ور کولا، الکان جنکه ګډ وډ را یو ځای کولا. دې تجیدا تعلیم دیجیدا د وخت اهم تقاضا ده چې داخله موږ د تعلیم نه روشناس کو، چې داخله تعلیم زده کی. او وګورا په دغه ادارو کې لیکلي وي پیغمبر وي چې اطلب العلم، تاسو علم حاصل کې اگر چې تمہیں چین جانا پڑے، اطلب العلم ولو کان بسوین. دا کوم ځای کې دي پیغمبر ته ته چې چین ته لړ شي، هغه وخت کې چینو یاره. الله اکبر کبیره. زمون شریعت خداوی دا مسجد دی، دا عبادت خانه ده، دا خانه خداوندی ده. دل تخذ سړی او زید الله عبادت ته نشی راتلی نو کراتلی شي. یونیورسيټي کې خیر دی کنه، جمعات ته خیر دی نه، یونیورسيټي ته خیر دی چې لکانو جنې کې ګډ وډ مخامخ ولا استاد لګیا دی یا ولا جنې ټیچر لګیا دا مخامخ وتا لکان ناس دی. دا یاد ساته مسلمانانو، دا مل جل کر ذمہ داری دا چې کمزه کې دا کمباین سیستم دی، لغون تزان حرکت کراولې خبره کوي. کني مونږ بدا سي ځان غلي کړي، ځان بغلي کړي، سبب زمونږ زامن اولونه په یو ادارو کې د لکانو جنکو سره په یو کلاس کې ناشتي، بیا بس حیا به ختمه، غیرت به ختمو. ادیله ورکی دا تعلیم د نن زور اشد ضرورت دی، دغه تعلیم اړو ضرورت نشته. بیا اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں، نئی تہذیب کے انڈے ہے گندے. چل تبیا گر پرنٹ دے او بوائے پرنٹ دے، بیا دا زمانہ کلاس میٹ میں دی جی، ادامی سکول میٹ دی جی، او بیا راضی دا پلات پا مخامخ کینی لوری دا لگ دا سر سوک دے. دا خو جی زمان کلاس پیلو دے او زمان کلاس میٹ دے او زمان سکول میٹ دی جی، امتی راضی جی راضی خلو والا چینگا کی. دا گرل پرنٹ دے دے بوائے پرنٹ دے دے بھی نکاح میڑ دے یو بل سر تعلقات. اللہ اکبر کبیرہ. دا سکول کالج مونگ قائل یو، سکول ہوئے، تعلیمون ہوئے، یونیورسٹی ہوئے، ایم پیل اوکے، پی ایچ ڈی اوکے، دارنگی ایل ایل بی اوکے، وکالت زدکے، انجینئرنگ زدکے، میڈیکل زدکے. شکل خود مسلمانان ہوئی کنا یارا، چې شکل خود مسلمانانو وی کنه، خدا خو لارډ میکال دا جال خور کړي وو چې دی با د دن نظم مکمل د نظام بزد انګریز کوما ځان ته د مسلمان وای کنه، جمعات کې د پیسې ور کوي کنه، حج ته دي کنه، عمره ته دي کنه، دی بدن دن انګریزي. دا د لارډ میکال سوچو. په دې زمونږ بعضي مسلمانانو خپه چې موږ دا خبرې کوو، وی دا تاسو فنډامنټلیست یې، تاسو اغا بنیاد پرس خلق کې. دا خو د قرآن او سنت خبرې دي، دا زمونږ رونه تاسو مونږ در باندې خفه کیږو، زمونږ خويندې دي، زمونږ اولاد دي، مونږ ور باندې خفه کیږو چې تاسو تعلیمونه وکې خو د اسلام او د مسلمان بن کر دغه وکې. قالوا انما نحن مصلحون واذا قيل